سوچ وکړئ د څه خلکو له تاسو د خپل دا کم اختیار چې تاسو له حکومت درکړی چې د څه خلک چې سبا ستاسو دپاره اواز اوچتولی شي ستاسو ښېګڼه کولی شي حق راوړي او حقدار لې وکړي. خو زمونږ د سوات د خلکو په شبول زما زمونږ د ټول نه لویه بدقسمتي دا ده چې مونږ جذباتیان ډېر زیات یو تن مونږ ته د ټول نه زیات مداري توب وکړي چې مونږ دا ډېر زیات ښه سړی دی. یو سړی به راشي تا ته به دلته ودرېږي او تا ته به وایي چې زه به په کانجو کې هوایي اډه هو جوړ کړم او ریل بدل هو د خیر سر راوړم یو دوه درې یونیورسټیانې بدل هو جوړ کړم بجای د دې چې یو سړی راپاسي او د هغه نه دا تپوس وکړي چې روړې ته خو نن دا لوی لوی خبرې کوي خو چې دا کارونه به تو کوې څنګه دا چېرته حکومت دا د الیکشن نه مخکې پیسې درکړي دي نو بجای د دې چې مونږ راپاسو د هغو نه دا تپوس وکړو مونږ ولې به مونږ ورته لاسونه پړکول شروع کړو. نو سړی خو وایي چې ما چېرته د قرآن آیت وایي چې د دروغ له نور زور وکړي. دلته د عدل او انصاف یو نظام وي که دلته مونږ ته هر څومره سړکونه جوړ شو مونږ ته هر څومره هسپتالونه جوړ شو خو که دلته د عدل او انصاف نظام نشتی نو خلک چېرته هو نشي خوشحاله رهي. زه یو مثال تاسو ته درکوم بره کډونه په مرغزار کې یو ځای دی هغې نږدې نه یو سړی مال راغی او د هغه زوی شپاړسم یې کړی نو ما ته یې باچا وایي پوله پټی مې ګاڼه کړی دی مې پېښور ته لېږلی په ده مې سبق ویلی فرسټ ډیویژن راغلی په میرټ کې د ټول ناول دی خو پنځه لکه روپۍ سو کم ځای وګورم چې نوکري ولا والم. نو که مونږ یوازې د خپل ځان سوچ کوو چې ما ته دې پېپ ولګي زما کوسه دې پخه شي ما ته دې ټرانسفارمر ولګي او نور کلی چې دی دا په تندر باندې لګوي نو داسې قوم چې دی هغه به چېرته هو نشي کامیابی دی. او نن که خلک ما ته دا خبره کوي چې باچا دا خلک نه پوهېږي نو زه دا خبره نه منم. هغه سړی چې نوړۍ راوالي او د خولې په ځای باندې غوږ ته ویسي زه وایم چې دا سړی نه پوهېږي خو چې چا نوړۍ راواخسته او خولې له ویوړو دا ټول پوهه دي. دوکه کېږئ ما زما بچي دي ستاسو دي ستاسو نوسي دي کډوسي دي زمونږ یوازې دا فرض دي چې هغول دي مونږ جامې دي ودوالو پیسې دې ولر جمع کوو سبقونه دې پی وایو نه زموږ د ټول اولین فرض دا دي چې مونږ د خپلو بچو ته داسې حالات پرېږدو په کمه حالاتو کې چې هغه پای د بادشاه خو ډېره شکریه ځکه دا کوم چې هغه بار بار د ویجر کوي زما خپل خلک دی او زه دې لیده غواړم خامخا زما له دې سره کار نشته چې دې څه کوي خو لکه چې زما د هغو سره ملاقات وشي او هغه زه د هغه د خپل خیراتونه خبر کړم د ده په شخصیت باندې زه سبا څنګه نشم کولی چې زموږ د سوات په اوسني بچي دي او پخوانیو مشرانو ته خو ټولو ته پته ده چې د دې باندې او ډېر لوی لوی مسلې مسایلو کې ډوب دی هغه کې ګیس اوبه بجلۍ او ټولې نه اهم خبره زموږ شانتې ځوانان تعلیم وکړي او بیروزګار ګرځي. دا ولې ځکه زموږ خلکو اتفاق نشته موږ یو کیږو نه مختلف مشران راځي دې خبرې نه خپل فائدې کوي خپل مفاد پرې کوي راشي موږ ټول یو شو د سوات لپاره د خپل خاورې لپاره واز اوچت کړو خپل حق حاصل کړو را نږدې شي مختلف پارټۍ خلک راپاسي مختلف مشران راپاسي ټول ناول خبره هغه پکې تا کې چې موږ به غریب سره ښه کوو د غریب ملګرتیا به کوو خو چې هغه په اقتدار په کرسۍ کښېني هغه ولګي بالخصوص د غریب خلکو سره زیاتی کوي.